हक अल्लाह हक यार बाल किया देर वो खुश से गाक माफ मिलेगी गोरा का सुकरा रिच अब तीन तेरा के उरा सो मेरे के पीर से अब जो खपल कोशिश को मा गोरा मा कनक कच्चे तसुक में पैदा करो हां पीर से बो हां पीर से परेशानी زوانه دار ته وای چې واده دې کړی دي نه کنه پیر سی کو واده می کړو نو بیا خو بیا سم ځای کې دو واده می نه دې کړی ځکه تعالی راغلم چې تعویذ را لو کته بغیر واده می زیو خاموش ګستاخ د ځکه دوره پر واده شرط ته نه نه چې د ځکه دوره پر واده شرط ته نو دا پیر سی تعویذونه سره د پاره ور کوي دا تعویذونه دې سره پاره ور کوي دا سره د پاره دي خاموش نه ماکولا تما ته پیر سی په پیره شک مکاو که یو پوکی در کنه شک ته بده ورسه نه نو بس صحیح ده کنه چې ستا پیر سی په یو پوکی باندې ما نر شک ته رسې نو مال له دو پوکی را کې د بخشالی ته زما سبا کرایا نه ور کوم خو بس دارک به بخشالی ته رسم خاموش ګستاخه کده ما پیر در باندې یو تعویذ کو ټول عمر بلی ونی ګرځي نه نو دا پکلی کې چې کم ټول لی ونی ګرځي هغه ستا دی پیر لی ونی کړی دا غوسم کار څه زور کو پولیس ته نه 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 تا کار بمنگا ډیر تسلی بس بس شو دا ذمہوارې کار بدل کو تخپل مسله وایا یاره پیر سے کیناستم خو کیناستم خو یو کار کو اول براله داسې کار کې چې دا واده د پار براله تعویز کې او بیا براله د دې د پار تعویز کې ټیک تا کنه ټیک دا بالکل ټیک نه انا تعالی بس تعویز کما ته زه خیا په جاپان کې کې په انګلند کې کې په امریکا کی کیپ آذربائیجان کی کیپ چکم جائے گی کہ تو زے ہو خیا نہ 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 پیر سے دومرا لری ملکوں تو میا تو سڑیا یا بس خر کور کر اپ چیزوں بیا برا سر پیسی آئی ہو یا بنی جو ہے میں پدی پاکستان کی وڑ کے کون تزے دے پدی جو ہے میں پدی مریم نواز را تعویز کا جوانا بس چل لی چت چر تبل جو ہے پر مریم نواز دین مخ نہیں لسا تے تعویز کڑی جی باغی باندھی تعویز اثر نہ کئی تدا خپل اراده بدله کا بل زه خو یستا کار بډیر تسلی به خږي نه پیر سیب د ستر اسنګ پیری دا اسنګ تا وې زنه دي چې په غریبانو اثر کوي په پمالدار باندې نه کوي زه مړ چې ته جمعه کې نه ځانم کار کته نه سړی چې ته مونږه داس کوي سړیا نه سړی نه چھوڑ یې پھیرے یہ دنیا چھوٹی یره پیر سیب دا سړی خوډیر غصه خپلاړو زیدی بلکی ازیدی دا تعویز ما کول شو اثر پرچا باندې زما تعویز کوي ولې تا ته پته نه رسو خو نا جایزه کارونه ز کوم نه دا خوره دنه ما سي ځان خلاصوم